بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. انتہائی واجب الاحترام حضرات مسلمانان و دوستانو، یقیناً پا ملک پاکستان کی د سیلاب پا وجہ باندی ډیر زیات نقصانات وشو. دا خو هر یو انسان ته اندازه هم لگی او هر یو انسان کا عقل لري هغه په دې باندې پوهیږي چې دغه سیلاب د الله رب العزت طرف نه یو عذاب او دغه بندگانو ته یو خبرداری، یو تنبیه او یو زجر. خو کاش که دغه خلق او دغه مسلمانان پوهیدل. محترم، چې څنګه سیلاب راغی نو زمونږ ګمان دا او زمونږ یقین دا و چې د مسلمانانو په دغه جن او په معاشره کې د زندگی تیرولو کې به تبدیلی راغلی وي. دغه مسلمانان به خپل ګناهونو باندې پښیمانتیا اختیار کړی وي او د الله رب العزت د رضا کولو او د الله رب العزت د رحم طلبگار به دغه انسانان جوړ شوی وي. لیکن خبر داسې نه ده، بلکه د سیلاب په وجه باندې د مسلمانانو د غزړونه دا نور هم ډیر زیات کلک شو او سخت شو. نن چې کله په دغه ملک کې سیلاب راغی نو بعض غریبانان خلقو کورونه هم پکې لاړ، د چا جیدادونه پکې لاړ، هغه غریبانان داسې بے سهارې پاتې شو. بعض خلق چې هغه د روټۍ طلبگار وي هغوی ته روټۍ نه ملاویږي. بعض خلک د لوږې تندې د وجې نه مرګ سره مخامخ دي. نو باید چې زمونږ مسلمانان د هغه خلکو سره مرسته وکي، د هغه خلکو سره امداد وکي او هغې ملاتړ وکي، نه کې مسلمانان هغه خلکو د مجبوری نه غلط فایده را اخلي او د هغه خلکو د مجبوری نه غلط فایده را اخلي او خپل دنیاوي مفاد پوره کوي. چې کله مونږ وکتل که هغه تاجران دي، که هغه هر څوک دي چې په دغه ورځو باندې د هر چا په ژبه باندې دغه ناره وه چې الله تعالی رحم وکړه، الله رحم وکړه، الله رحم وکړه، او په خپله په دغه مسلمانان رولو باندې ظلمونه کوي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام څوارلس سوه کاله مخکې فرمایلی وو، لا یرحم الله من لا یرحم الناس، چې الله تعالی په هغه کس باندې هرگز رحم نه کوي کم یو کس چې په بل مسلمان په بل انسان باندې رحم نه کوي، کم انسان چې په خلکو باندې رحم نه کوي، په هغه چا باندې الله تعالی چرته هم رحم نه کوي. او نن زما مسلمان ته ډیر بهترین موقع ملو شوی دی په مسلمانانو باندې د رحم په ځای په مسلمانانو ظلم کوي. آیا تاسو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام دغه حدیث مبارکه چرته نه ده اوریدلی؟ آیا تاسو چرته غور او فکر نه ده کړی چې د قیامت دغه روز به څومره سخترین مرحله به وي چې انبیای کرام هم د الله رب العزت د یری نه هلته به نفسی نفسی دغه چغه به لګی؟ دغه سخترین روز کې به زما استا انجام سوی چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایلی دی، الظلم الظلمات یوم القیامه، چې دغه ظلم د قیامت پر روز باندې به تیاره وي. محترم، او نن ما و تا څومره ظلم کوو په خپل مسلمانانو ورونو. ما و تا ته خو پکار دا دی چې دغه غریبانانو سره مونږ ما و تا فری امداد وکړو، او بیا زمونږ دکانداران حضرات، تاجران حضرات، دوی ته خو لا موقع میلاو شو. پرون مې کلی ته رابطه وشو کالام ته، نو تپوس مې وکړو اول نه دغه غریبانان خلق دغه عوام د مینګایی د لاسه د خودکشي کولو ته تیار شوي. دومره مینګایی، او خاص کر چې زمونږ دغه علاقو کې خو غربت وي او زیات تر کسان د غریبۍ شکار شوي وي. اوس چې کله سیلاب راغی اول دغه غریبانانو ته د مهنګایي ټینشن و چې د مهنګایي د لاسه به دوی پریشان و. اوس چې کله سیلاب راغی د هغه مهنګایي څه چې دو چند درې چنده څلور چنده مهنګایي نور هم زیات شو. تاسو مسلمانان یې چې د چوده سو روپۍ باندې چې کومه تروړه اوړه خرڅېدله هغه اوس په کالام کې 3000 او په 4000 روپۍ باندې خرڅېږي، دا مسلمانی ده.
هغه ټماټر چې 50 60 او 100 روپو باندې 100 روپو باندې غالباً کیلو هغه اوس په 400 په 500 روپے باندې خرڅیږي. دا زموږ د مسلمانانو ایمان دی. هغه ټینټونه کم چې مخکې په 5000 او 4000 روپو باندې خرڅیدل، هغه ټینټونه چې کله سیلاب راغی د خلکو کورونه وران شو، خلک بې کوره شوله، نو هغه ټینډونه اوس زموږ مسلمانان د ایمان تقاضا او د خپل هغه ایمان اظهار داسې کوي چې هغه ټینډونه اوس په 12000 او په 22000 باندې ملاویږي. دا زموږ ستا مسلمانی ده. موږ به هم د الله رب العزت نه د رحم او د کرم طلبداري کوو. ما او تا به هم د الله رب العزت نه د رحم او د کرم امید لرو. نو بیا باید دغه مسلمانانو باندې د ظلم په ځای په خپله خو هم رحم وکړي کنه، پخپل هم د مسلمانانو سره ظلم م کوي. او بیا چې کله موږ خپل اعمال وګورو، د الله په ذات باندې قسم چې دا خو سیلاب راغی، زمونږ که اعمالو ته موږ وګورو نو په موږ باندې د کاڼې باران هم وکړي، نو الله رب العزت بیا به هم موږ باندې هغه سزا نه پوره کیږي. که چرته د اسمان نه اور را اووریږي، نو بیا به هم موږ زمونږ گناهونو ته کافی نه وي، زمونږ دومره گناهونه او اعمال مو دومره خراب وي، او بیا هم موږ د الله رب العزت نا شکری نا فرمانی او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د احادیث چور لړ خلاف کارونه کوو. بعض خلک وایي سیلاب ولې راځي، وایي سیلاب څه وجه نه راځي، نو ولې په تاسو باندې به د الله رب العزت د اسمان طرف نه ګلونه د ګلونو باران به وکړي کنا، په تاسو باندې به د بني اسرائیلو په شان من او سلوا نازلوي. اعمال خو زمونږ دومره خراب، او بیا سره سره د اعمالو سره د خپل مسلمانانو سره زما استا سلوک چې کوم دی، زما استا کم سوله رحمي چې دا، زما استا کم روروالي چې دی، زما استا کم رشتہ داری چې دی، زما استا کم تعلق او نسبت د مسلمانیت چې دی، هغه دی حد ته ورسېدو چې د 100 روپو شي موږ په 700-800 روپۍ باندې وس ورکو بل مسلمان ورور ته، په دې پیسو باندې به څه وکړي ظالمانو؟ داسې یو کس چې هغه ورور مړ کیږي د لوږې او د تندې د لاسه د هلاکت شکار کیږي، او دغه مسلمان بیا هم هغې نه د زیات قیمت مطالبه کوي. دغه اوړه او دغه شیزونه خرڅوونکي دپاره خو دا کافي دی چې دغه شان یو ګلاس اوبو نه دې دغه شان یو ګلاس ډک کړي او په هغه کې د خودکشي وکړي او ځان مړ کړي، تباه و برباد شو، هلاک شي، چې ته په خپل مسلمان نور باندې رحم نه کوي، الله به در باندې چرته هم رحم نه کوي. چې څنګه ظلم ته دلته په دنیا کې په مسلمانانو وروڼو باندې کوي، هم دقه شان د حساب کتاب الله پاک د قیامت پر ورځ باندې به درنه اخلي. د قیامت سوچ نشته، د امت فکر، د امت مسلمه د ورورولۍ فکر نشته، بس دغه دنیا او دنیا. ظالمانو په دې پیسو باندې به تاسو څه وکړي؟ زه دا ټوله دنیا دې د پیسو نه ډک شي او ته یې مالک شي، څه به وکړي په دې پیسو باندې؟ هغه پکاریږي چې کوم نیک اعمال ته په دنیا کې وکړي، خپل لرونو سره، خپل مسلمانانو سره ښه اخلاق و مظاهره وکړي، دې سره همدردي وکړي، او دې سره ته گزاره وکړي، او د دې د غریبۍ نه غلط فائده اخیستلو په ځای باندې تلک دې سره رعایت وکړي، او د دې سره مدد وکړي، هل ستا د مسلمانیت تقاضا پوره کیږي؟ نه کې ته مسلمانانو سره ظلمونه کوي. نو محترمو، دا ټول مسلمانانو ته پته ده، او هر څوک پیژني چې په خپل علاقه کې، په خپل کلي کې چې څوک غریبانان دي او څوک مالداران دي، نو دغه غریبانان خلکو سره تاسو امداد وکړي، مرسته وکړي، او هغوی کم انتهایی زیاد ضرورت وي، کم اشیاء و تاوڑا چینی وړی، د هغوی سره هغې امداد وکړي. کنی والله دغه تاجران او دغه دکانداران به خو هغې نه به سرمن وباسي. ها غریبانان خودکشي ته تیار شوي دي چې الله یو طرف نه د الله تعالی طرف نه عذاب نازل شو، بل طرف ته دغه ظالمان زمونږ ژوند تیرېدو ته نه پرېږدي، بلکې موږ سره دومره ظلمونه کوي چې د یو روپو شي موږ ته په 10 روپۍ باندې راکړي، موږ دومره چرته نه پیسې پیدا کوو. نو دغه غریبانانو د زړه دغه آزار به ووهي، او د دې که یو اه ووهلې، نو بیا به د الله رب العزت طرف نه دینه زیات غټ
او دین سخترین عذاب به پما او تابند دراتلو امکان دی. نو محترم ما او تا ته پکار دی چې خپل مسلمانانو باندې رحم وکو، خپل مسلمانانو سره ښه سلوک وکو، او د خپل مسلمانانو د غریبی او د مجبوری نه مونږ غلط فائده وانخلو، بلکې هغه سره مونږ اخلاص وکو، رعایت وکو، هغه سره مونږ مدد وکو، او هغه ضرورت پوره کو، او د خپل مسلمانیت تقاضا پوره کو، نه کې مونږ د انسانیت هغه حد نه وغورځیږو او مونږ د ظلم انتها وکو. کنه زمان استا به آخرت تباوی که چرته مونږ خپل مسلمانانو سره داسې بد سلوک وکړله. ټول مسلمانانو ته درخواست دی چې خپل معاشره کې د اسلام او د ایمان او د انسانیت دغه تقاضا دا پوره کړي، او د بل مسلمان حق پوره پوره ادا کړي. الله تعالی دې مونږ ته د عمل کولو توفیق راکړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.